نیک عمل څخه وروسته استغفار کوي او د الله رب العزت څخه بخښنه وغواړي، لکه څرنګه چې په نصوصو کې د فرض مانځنه وروسته، د شپې د مانځنه وروسته، یعنې د تهجدو نه وروسته، د عرفات څخه د راښکته کېدلو په مهال او د اوداسه څخه وروسته د استغفار ویلو یادونه شوي، چې ځینې هغه نصوص به زه تاسو ته وړاندې کړم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به چې کله له لمانځه څخه سلام وګرځولو، نو درې ځلې به محمد رسول الله ویل: استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. یو وار به الله اکبر ویلې، درې وارې به یې استغفر الله ویلې. نو ته هم ګرانه موره او درنې خورې، چې کله د فرض مانځه نه سلام ګرځئ، یو وارې وایه الله اکبر، د هغه نه وروسته ووایه استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. د مسلم صحیح حدیث دی. همدارنګه الله رب العزت دې قول په تفصیل کې، چې الله فرمایي: وبالاسحار هم يستغفرون. الحسن بصري نه نقل شوی دی، هغه وایي: مدوا الصلاة الى السحر ثم جلسوا يستغفرون ربهم. دغه خلکو به تر سهار وختي، یعنې پیشمني پورې لمونځ وکړ، بیا به کېناستل، له خپل پاسو څخه به یې بخښنه وغوښتله. همدارنګه له عرفات څخه د راښکته کېدو په مهال الله داسې حکم کوي: ثم افيضوا من حيث افاض الناس واستغفر الله ان الله غفور رحيم. بیا تاسو ای قریشو له هغې لارې راښکته شئ لکه څرنګه چې نور عرب راښکته کېږي، او له الله څخه بخښنه وغواړئ، بېشکه چې الله ډېر بخښونکی او زیات مهربان دی. او په حدیث کې له اوداسه څخه وروسته د دې کلمې ویل راغلي دي: اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. ای الله، له توبه ویستونکو او له پاکانو خلکو مې وګرځئ. او امام ابن القيم رحمه الله فرمایي: د اوداسه څخه وروسته د دغې کلمې ویل مستحب دي، او د اوداسه څخه وروسته توبه ویستل دي. رب العزت دې موږ ته هم توفیق راکړي چې په استغفار باندې خپل ځانونه په دنیوي ژوند کې پاک کړو، تر څو رب العزت ته د ګناهونو نه پاک ورشو. په همدې هیله درنو اورېدونکو، نور به هم واورو خدای بې دمې نه. دبل مسلم